دغه چې کم خلق په ما پورې ملنډې کوي ته ګوره دوی به یوه ورځ راپسې منډې کوي دغه چې کم خلق په ما پورې ملنډې کوي ته ګوره دوی به یوه ورځ راپسې منډې کوي ګوتې سوری په ازغو شي خو سکون د زړه له ګوتې سوری په ازغو شي خو سکون د زړه له د خپل مهین د قبر چاړه کې ترکنډې کوي تخپل مهند قبر جاړه کی ترکنډ کوي.